په دې میاش کې زما د کور نه به د یو پکیر د یو غریب د یو گاونډي کرا د یو عزیز رشتہ دار کرا په کاسه کې سو ځله پخ کړی تیلی ما با چې ځان له کور ته پخ کړی راوړي ما به په دې تیسو دیر شروعاتو کې یو غریب لا سور ولې پخ کړی اغستی که ته ماته وایې دا یو خبره یاد وساته چې نبی علیه الصلاة والسلام په خلکو ورغلی دی او عملې یې کړي دي نه نه خلق راغلی دی او په نبی علیه السلام یې عملې کړي دي کوم ځای کې دیارلس کاله نبی علیه الصلاة والسلام باندې په مکه کې عملې کېدې نبی علیه السلام په چا عمله نه کوله اسلام به بدنامی نه که څوک وایي چې اسلام هغه دی چې دا د ډاکوانو دین دی دا د بدمعاشانو دین دی دی وی چې خلکو باندې اټیک کوه نه دا که اوس مسلمانان کوي نو کوي به نبی علیه السلام دیارلس کاله د خلکو عملې په مکه کې وړي چې مدینې ته لړو نو مدینه کې چې د بدر جنگ کېده نو بدر خو د مدینې خوا کې دی دی ورپسې هلته لړو په مسلمانانو عمله کړې ده چې د احد جنگ کېده احد احد خو په مدینه کې دی چې څوک عمرې لتلي هغې به لیدلي د مکې نه او د بل ځای نه دی راغله او په مدینه باندې عمله وکړه دوه هغه احزاب چې دی د خندق هغه جنگ چې یادیږي هغه خو مدینه ګیر چاپیره رئیساره کړې وه عملې پرې کړې وه نبی علیه الصلاة والسلام خو دغه ټیک کړی دی چې هغه مکه پته شوې ده د مکې هغه او هغه هم په دې وجه باندې نه وه چې داسې پرې نبی علیه السلام راغی د مکې خلکو آبیل مجمار هغې معاهده ماته کړې وه هغې خلاف ورزي کړې وه هغې یو قسم له اعلان د جنگ کړی و نو مطلب مې داری چې نبی علیه الصلاة والسلام د تبوک په دې موقعه باندې د چاندې اعلان وکړه چې باروزو هلته میدان عثمان صاحب چې دک کړه تبوک په موقعه باندې د چاندې واورېده چې نبی علیه السلام وایي چې څه پکار دي د جهاد موقعه ده نو نه سوه اوښان یې راوستله او هغه مسلمانانو ته پیش کړه د لښکر دپاره نه سوه اوښان نه سوه چرګې نن څوک ورکوئ تاسو مالدار خلک ده چې کوم مالدارانی نه سوه د چرګې هګۍ څوک ورکولی شي نه سوه پړي به څوک ورکړي نه سوه اوښان او سل وسر آسونه سو آسونه دا ایک هزار شو دا د عثمان رضی الله تعالی عنه وی پیسې ورسره وې د عثمان صاحب په چان دولت راکړه چې یو غوټه سار ورکوم یو غرمه ورکوم یو ماښام د قارون په شان ړه راکړه او د عثمان صاحب په شان دولت راکړه دا راته چا ویلي دي دې سخاوت ته وګوره او دې ته هم ګوره که ته وایې چې ما سره نشته استادو استاد ته ته کومې خبرې کوې په ممبر ناست یې لاس وهراوی او غټې خبرې کوې نه سوه اوښان کوم دي ما سره او ما سره سل آسونه کوم دی چې د ورکړمه که ماله راغلې نو زه به دا وکړم دا ګپ لګی داسې چلو چې کله سار شو سحر نو یو صحابي راغی هغه سره داسې په لاس کې کجورې وې لپه کجورې او چې راویړې نبی علیه الصلاة والسلام ته پته ولګېده چې دا سړی پرون خبر شوی و چې نبی علیه السلام د چاندې اعلان کړی دی د جهاد دپاره چې که چا سره صحیح نو چاندا نو ده سره کور په سارا څه نه و نو دې لړو د یو کافر په باغ کې مزدوري کوله اوبه یې اړولې ټوله شپه یې مزدوري وکړه او هغه وله دا کجورې ورکړې او اک کجورې نیخ په نیغه نبی علیه السلام ده راوړې نبی علیه السلام د هغه هغه کجورې نه وي هغه وي دا په دې ټول سامان یې د پاسه ونولې دې کې اخلاص وي ډېر دی دې کې قرباني ډېره ده د خپل ځان زیرو کو د ځان سره څه پرېښې نه دي د ده دا یو لپه کجورې چې کومې دي دا په دې نور ټول مال او سامان باندې بر دي که عثمان صاحب قرباني ورکړې نه خو هغه سره به ردې نه ډېر اوښان پاتې ومو هغه سره به ردې نه ډېر آسونه پاتې ومو لیکن دا سړی چې دی د سره هم دکه کجورې وې دا قرباني ډېره ده زه وایم چې ته خپل وس ته ګوره که نه ته خپل سمي ته ګوره که نه دا د یوازې دا نه د عمر رضی الله تعالی عنه دور دی په دې مدینه کې دا اوړه ګران شو او قات راغی داسې کات پخوا دا کاتونه ډېر راغلي ري چې چېرته د ډوډۍ درک نه لګېده کار ډېر خراب و و د مسلمانانو باچا په دغه وخت کې عمر رضی الله تعالی عنه دی هغه به د اوربشو ډوډۍ خوړه اوبو سره به یې خوړه غنم که هغه ته میلاوېده نو هم نه به یې خوړه یو ځل ورته یو ګورنر صاحب وی وی لکه وی خلیفه دا ته څومره ستغه د اوربشو ډوډۍ خورې د غنمو خو میلاویږي هغه وی داسې کار دی په مدینه کې چې تر څو
هر غریب او د غریب خدی بچیتا غنم ندی میلاو نو عمر با غنم نخوری زندشم خوری دیتوی خلیفہ او دیتوی باچا ناغسر اڈیر غام دے چه کات تے او اڑا پکار دی او غنم پکار دی نو گورا باچا دیتوی چه چا سرا کم زی غنمو کنا کورونو که زمیدارو سرا سوداگرو سرا اغیر طول واغستو بیت المال لا سرکاری خزانی لا او اعلان کهو چه پا کم قیمت بانی بے خرسو او غریب سڑی دا پارا با پری اجزانو دا پارا با مفتی دیکھ پتا او لگی دا چه دا عثمان رضی اللہ تعالی عنہ یو قافلہ را روان را دا اوخانو زر اوخان دی 1000 اوخان او پاغی باندے اوڑا دی اوڑا یو اوخ چه دے دے با سلور پینده منا وزن اوڑی کنا دا سی بایی سلور پینده منا شپاگ منا مضبوط اوخ چه دے دیر با موڑیشی لس منا بوڑی خوبار حال دا اوخان زر را روان دی دا اوڑو نو دا غراغ خلیپا امیر المومنین عمر صاحب خوشحاله شو وی عثمان تعالی راغلی ما سوال جواب دی غوی سو وی سوال جواب دادی چه تا تا پتا را دی ملک دی غریب و خلکو تڑیر الوی تکلیف تی اولنشتا اوستای او قافلہ را روانا دن چه تی پا ما بانی خرسا کی بیت المال لی دو واخل ما او تالا و پکی دو 25% گٹا درکم چه تا پا 1,00,000 روپے بانی غستی ری کنا نو 1,25,000 روپے با تالا زو دادا غی درکو ما دینا پتا لگی چه باچا خود دیر گران غستا عام خلکو لپکار دی چه پا 100 روپے او شی غست ری چه پا لس اصلی خرسی دا 10% چه خواه آقا و توی دیدن پا 25% گٹا عثمان سے بوتوی دینا خرسون پا دی خیر دا سے لگیا او سرا و تیوی وی کتا دا 1,00,000 روپو دا اوڑا غستی کنا 15,00,000 روپے پا درکوم یو پا 15,00,000 گٹا درکوم خورے کا ما بانی بیت المال لی را خرس کا غوی نا بھی و توی وی خیر اتو پیری و پرسیلار یو پا تو یو پا نه اخیرے که و تا غصه شو وی عثمانا دا پیغمبر علیہ السلام پا دوار کی خوستا دیر لوی لو تا خو دیر سخی وی دا سچل شوی ری چه دورا کلک شوی دا سچل شوی ری چه دورا سخ شوی عثمان سے بتوی مخ پل اوڑا دا مخ که نخرس کری دی دا اغی اغسطو والا چه دی اغا اللہ دی اغا اللہ چه تمال یو پا تا گٹھا را که ما سرا چکم رب وادک دی را کم از کم یو پا دس یو پا لس پا مال گٹ را کئی یو پا وسعو پا مال را کئی یو پا او یا برا کئی من جا ابل حسنتی فلہو عشر امتالی ها وی ورده پی دماغ طول اولد زر او خانو چکم دی اگر دا اللہ پا نامه باری دا مدینی دا فقیرانو دا غریبانانو دا جزانو دا پارا وقف دی عمر رضی اللہ تعالی عنہ پا جڑا شو او عثمان نے غیگتا اکڑا وی خفا نشی نیم پوشوی ما تا تا ٹکی سیوا ہوئے زنیم پوی دلے